सहाबी अब्दुल्लाह इब्न रवाहा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु नदाद नबी अलैहिस्सलाम शायर दे दखल महबूब सिफत अशार की कल अवल जमूद महबूब सी सिफात थी मुशरिकान तवल वफीना रसूलुल्लाह यतलू किताबहू इदन शक्क मारूफुम मिन अस्सुबह सातिउ अरानल हुदा बादल अमा फकुलूबुना बिही मूक़िनातुन अन्नमा क़ाल वाक़िउ यबीतु युजाफ़ी जंबहु अन फ़िराशिही इज़ा इस्तस्क़लत बिल मुशरिकीनल मज़ाजिउ। अब्दुल्लाह इब्न रवाहा रज़ियल्लाहु अन्हु मुनकिद अल्लाह रसूल सिफत सदे यतलू किताबहू अल्लाह किताब लुली अल्लाह किताब लुस्तुल्लाही चे दर्द तिलावत के अल्लाह किताब लुस्तुल्लाही चे दर्स तदरीस के जान के पे मेरे किताब अल्लाह लुस्तुल्लाही चे रश्के तहज्जुद के अतुल सिफात नबी अलैहि सलाम के मौजूद कुरान तिलावत कोलो दागी तालीम और ताल्लुम और दर्स तदरीस और कोलो और इसके उर्दू मंजुने को वफ़ीना रसूलुल्लाह यतलू किताबहू तो मुमकिन अल्लाह रसूल अल्लाह किताब लुली अदा कम वक्त लुली इज़न शक्क मारूफुम मिन अस्सुबह सातिउ चिकल सुबह काज़िब रोखीजी पिशमने रोखीजी दशकी पैसी किलो अरानल हुदा बादल अमा फकुलूबुना बिही मूक़िनातुन अन्नमा क़ाल वाक़िउ। सहाबी मुंते हिदायत वाला ला रसूल पज़दीन चुंगांदू मुंते द हिदायत ला रसूल पज़दीन चुंगा खुलांदू मुज़म्मिल ज़ून पदी यकीन कई चिकम खबरी द सईदुल कायनात दखले मुबारक न रोती दा बखाम खरज सीचे वेली तना न हर सबब लीजिए खुद सईदुल कायनात खबरी न बदली ब्या पाखिर के अभी तो युजाफी जंबहू अन फिराशिही जमींदा से पैगंबर देश पति रही और अरखुद बिस्तरी में लड़ी शपे तीरी की खुद बिस्तर खाली पराती और दाकम वक्त द बिस्तर अल्लाह द हबीब खाली पराती इज़ा इस्तस्क़लत बिल मुशरिकीनल मज़ाजिउ जमीन पैगंबर आगा वक्त अल्लाह तजाड़ी चिको मुशरिकान बिस्तरी डेरी दरीशी खुदीशी देर बिस्तर पे खुदशे खुदा वक्त सईदुल कायनात से रब्बुल आलमीन दे जानदान में बादशाही दे चलने चाहते नसीब उलमा लिखली कम ज़ौक़ कम लिज़्ज़त के तहज्जुद के नदागी एहसास गसोद कोलेशी चल्ला चादा चाहते दी नसीब और अल्लाह दिन होता शुलम बदगिल इज्जत और शौक़ और बरखरा नसीब कम शौक़ और इज्जत कम खंद और मजा चिसड़े पथियार किरा पासी और दख्तुल खालिक और मालिक ने लावे बिल चा सरम मामिलनी अदा से तमल्लुक कई लकवे पिशु कल मालिक ने रोटे गाड़ी का नदा से पासी दिले अल्लाह तमल्लुक कई वही हर हैवान किसी सिफत या तरीका बत इज्जत बेपिशो न बतमल्लुक इज्जत दक शान अल्लाह तमल्लुक और खुद गुनाहों में माफी गाड़ी अल्लाह ने जन्नत फिरदौस गाड़ी बाज़ उलमाए किराम उदाबिल चाहता मंसूब करे अल्लामा शबीर अहमद उस्मानी रहमहुल्लाह तफसीर उस्मानी सूरह नहल की दिया आरिफ बिल्लाह वाक़या जिक्र करे खुदा ज़नूर उलमा वही चदाद शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमहुल्लाह वाक़या नीमरोज या इलाका और आगे बादशाह शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमहुल्लाह तखतर लगलू राशा दुमरलू अली और बुजुर्गी ज़बर था बादशाही दर को शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमहुल्लाह और तखत जवाब वर्के और तो वांगा की आफ्तम खबर अब मुल्की नीम शबो मन मुल्की नीम रोज बयक जो नमी खरम चूचत्र संजरी रुख बख्तम सियाह बाबो दरबिलम अगर वो अब हुआ से मुल्क संजरम वो बादशाह था खतरा ले गए जराश हुकूमत और बादशाही दरकुम
وی کم وخت چې د نیمې شپې د بادشاهۍ نه خبر شوم تعالی یې څه پته چې نیمه شپه زه په کم تخت ناست یم ستا دا تخت څه شی دی ستا دا بادشاهي څه شی دی زانگا کیافتم خبر از ملکی نیمه شبو کم وخنا چې د نیمې شپې د بادشاهۍ ما ته پته لګېدلې من ملکی نیمه روز به یک جو نمی خرم زه د نیمه روز بادشاهي په یو وربشم نالم کته وی چې قیمت یو وربشه ده کنه یو وربشم نه ده او اگر یاد ستدا مبالغه نکوم چو چتر سنجری رخ بختم سیاہ باد مخمد د چترل پشان پتور شي در دل اگر بو ادو اس ملک سنجرم کجړه من خیال د بادشاہي تیریږي بدالو یا بادشاہي د قیام الليل چې رب العالمین یې چاته نصیب کی الله دې موږ تاسو ته نصیب کی چې څومره شوق او ذوق او دا بیا ګوره چې کله شوق او ذوق او لذت الهی حاصل شي تاسو ګوره دنیا کې زموږ د خواهشات یو شی ایمان سره وایي بغیر د چا را پاسېدو نه چې څه وخت را پاسېدل غواړو را پاسو که نه را پاسو دغه شان کو ذوق او خوند دي تهجد چاته ملاو شي نو سوال نه پیدا کیږي یو سره د خواهشاتو د پاره هغه لپاره شوګيري کوي او شپه د شپې را پاسي نه د الله د عزت او شوق د وجنوا څنګه یو سره نه را پاسي د دې کې هغه روایت ان شاء الله ذکر کوو چې هغه کې د قیام الليل بارک سید الکائنات ترغیب ورکړي عبد الله ابن سلام رضی الله عنه دا په يهودو کې لوی عالم ایمان وروړ مالا حدیث ترمذی شریف تاسو وړاندې تلاوت عبد الله ابن سلام رضی الله تعالی عنہ وایي چې نبی علیہ السلام فرمایلی ایها الناس اے ټول دنیا والو خلقو ځکه نبی علیہ السلام یو تن یو امت د کار نور راغلی شو بلکې تر قیامت پورې دا زموږ ایمان دی چې خاتم النبی وی اے دنیا والو خلقو افشوا السلام سلام په معاشره کې خور کړئ ہر مسلمان تا سلام کوا کپی جنی او کنی پی جنی ور چراغی پا دیدو کا الحمدللہ اللہ مسلمانان وطن نے پارچا سلام اچھا ہاں بعض ادا سے ناپو ہشتا چھو بالکل پا اس طریقہ سلام نہ بعض ادا سے یو رضی واسولو نالی بلن چخام خیر نالی بعض ادا سے ناپو حت معاشرہ کی چاگا سلام نالی ہاں گناہ والا مجلس بھی مسلام پماچا ځکه ګناه سره د الله غضب او قهر متوجي کیږي نو د رحمت خداوندی سلام خدای الله رحمت ته دعا ده لکه د سلام مسائلو کې درل تیشي جمعه کې وی اے خلق سلام معاشره کې خور کوي معاشره کې سلام خور کوي واطعم الطعام او د الله درزا د پار غریبانو مسکینانو ته طعام ور کوي غریب دې مسکین دې مسافر دې طعام ور کوي وصلوا بالليل والناس نيام دشپی منزونه کوي حالان کې خلق د پراتی ټول معاشره کلار او د پرته او تاسو خوب کوي تدخلوا الجنه بسلام بجنت ته په سلامتی سره وربند شي نو قیام الليل د شپې تهجد جنت ته په سلامتی سره د وربند کېدو سبب دی کله به ګناهګار مؤمن جنت ته وربند شي خو ډېر پټه کارو یو سلامتیا سره دن کیدل یو بغیر د سلامتیا نور دن کیدل ځکه بعض مومنان د ګناهونو د وجنه سوره کاله وکور کی جنت ته وردن نشي خو د سلام نه سلامتیا سره دخول دیته وي چې بالکل ذره بر تکلیف ورته ورسي دا یو مسله ده وای څوک چې همیشه د ایمان او توحید سره په تهجد پابندي کوي دغه به حساب به کتاب الله جنت ورته اللہ بے سکے بے حسابہ بے کتاب بے جنت توردن لکئی دیو جنو غورا پا نوافلو کی پس د فرائض و د سنت ند علماء پا نیزبانی د تحجد مرلی نفل نشا حدیث پاک کراغی دا حدیث مسلم صرف ذکر کرے نبی علیہ السلام فرمائی افضل الصیام بعد رمضان شہر اللہ المحرم وافضل الصلاة بعد الفریض وصلاة الليل غورا پر وجو کی پس در رمضان نا میاش دا اللہ محرم دا کم چمخ کی تیرش غورا پر وجو کی پس در رمضان شریف نا دا محرم روجی او غورا پر منزلو کی پس دا فرض نا صلاة اللیل
د شپې مستحجد ابي علماء لیکلي وي د شپې تهجد غوړه ده وې د شپه موسم د الله د رحمت د نزول له تشفق د الله رحمت منازلي دارنګ رسول حدیث ان شاء الله ذکر کو چې رب العالمین کما یلیق بشان د اسمانونو د زمکو مالک دی رب العالمین په دې اخر شپه کې نزول کوي کما یلیق بشان دا الله رحمتنا په دې کې را متوجي کی او دا د شپې قیام الليل له غوړه ده نبی علیہ السلام فرمایلی دا حدیث د مسلم شریف د مخ کې چې مواردو دا بل حدیث ورپسې د مسلم شریف دی په دې شپه کې داسې یو وخت راځي چې یو بنده اخلاص سره د دنیا د آخرت څخه سوال کوي رب العالمین یې سوال قبل جابر رضی اللہ عنہ روایت تے فرمائے سمعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقول وما اريد لي رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لي ان في الليل لساعه یقینا تشفق خامخا وخت لا يوافقها رجل مسلم موافقت نکید دغه وقت سرای او سړی مسلمان يسأل الله تعالی خيرا من الدنيا والآخرة او دې د الله نه پاغي کې غواړي خیر د دنیا یا د آخرت الا اعطاه الله اياه مگر الله دل ورکړي وذلك كل ليله دا ارشته یشتنه هر شپه په شپه کې داسې وخت دی چې څو غواړي نو الله د خپل حبيب په مبارک جوابانه وعده کړی چې ورکړي الله د خپل حبيب په مبارک جوابانه وعده کړی چې ورکوم د دې جنا وایي چې مسلمان په دې کې سوچ کی موږ تاسو د دنیا سور ضرورت موږ تاسو لپاره د دنیا سور ضرورت تباہ کسان ناشومال پریشانی وا حاجت ته تعویذ لیکا موږ لوي تهجد لرا تاسو په دې په دماغ خنه لګي تعویذ والا خبره خلک دي چې بس بالغ لاندې کې خو دې غم نه نو دستا نه مشتا او تو ورلوي وی چې بای تعالی حاجت ته پریشان هر رشپی را پاسا مچون کی دا د مکمل خیر فائدہ خیر خواهی سکنی لٹل دیر کسان باشدہ پریشانی دا دنیای مشکلات دی او یره کس تعویز نمورتای دینا بدو تعویز سی چطور اشکوی او دا اللہ درزا غفار را پاسی او اللہ پا خپل اعلان میں کئی بندہ سے پکار ایمان سر وی تعویز بکارو کی تدغ بکارو کی خودے پا طبیعت دیر سسان رز یہ خبر کم شیئی چی نمون دا خواہش مخالف سی نامو مشکلات او پریشانوں کو من ته جوړ کړی د خپل اعمال مسید البیانات فرمایي پښپکی او داسې وخت چې یو بنده مسلمان داغه سره موافقت نه کوي چې د الله نه د دنیا او آخرت څخه خیر غواړي مگر الله به ور کوي او دا یو شپه نه ده هر شپه ځکه علماء لیکلي وير شپه د قدر ده او چې قدر او پیژند په دې خبره ده هر شپه ليله القدر ده لتخلق ليله القدر مولد نو هر شپه ليله القدر د بشر کې دي چې څوک دې قیمت پیژني دا حدیث د مسلم شریف دی یو ځل جناب نبی کریم صلی الله علیه و آله وسلم فرمایل دا عبد الله ابن عمرو ابن العاص رضی الله عنهما روایت ده چې نبی علیہ السلام فرمایل فی الجنه غرف یرا ظاهرها من باطنها وباطنها من ظاهرها او دکی دیما ور خود درجی توجه بدلوي په دې خبره باندې دا ورسته ان شاء الله ذکر کو یو ډډه ملګوي وې د قیام الليل توفیق بچاله ملوي ناغه کی یو شرطان ان شاء الله ورسته به ذکر کو دا تفصیلا ذکر مو په دې لپاره ذکر کو چې الله موږ تاسو لا توفیق راکړي د قیام الليل